السلام علیکم، زه یم فاروق اوان او تاسو ګورئ فاروق اوان ټیک. نن به د ویډیو اپلوډ کولو طریقه ښیم چې یوټیوب باندې به ویډیو تاسو څنګه اپلوډ کوئ. ډېره اسانه طریقه ده او ډېره ایزي طریقه ده. راځئ تاسو ته زه یوټیوب اپلوډ کولو طریقه وښیم چې یوټیوب باندې ویډیو څنګه اپلوډ کوئ. که تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ او جوخت سره کوم بیل آیکن بټن ده هغې باندې کلیک کړئ او آل باندې بیا کلیک کړئ چې زما هره نوې ویډیو تاسو ته راځي. نو دې لپاره ویډیو اپلوډ کولو لپاره یو ایپ دی، هغه تاسو ځان سره انسټال کړئ. د هغې نوم دی وای ټي سټوډیو. دلته کې پلی سټور ته راشئ، پلی سټور کې به تاسو دلته کې ورکړئ وای ټي سټوډیو. وای ټي سټوډیو مو ورکړو، دا به کلیک کړئ او دا به تاسو انسټال کړئ. دلته کې ما سره مخکې نه انسټال دی. صحیح شولو. تاسو بیا دلته کې راشئ یوټیوب ته. تاسو به ویډیو څنګه اپلوډ کوئ. یوټیوب ته راغئ، تاسو به هم کلو کړو. یوټیوب چې کلو کړئ دلته تاسو ته دا پلس نشان ښکاري، دا لاین مې تو کړی، تاسو به دا کلیک کړئ. صحیح شولو. دې باندې تاسو کلیک کړئ. دلته کې به تاسو راشئ، دلته کې ګوره پیل آپشن دی کریټ شارټ. دا هغه شارټ ویډیو دپاره دی، کوم چې د 1 منټ نه لاندې ویډیو وي، 1 منټ نه کم وي. نو تاسو به په دې باندې نه کلیک کوئ. تاسو به چې کله غټه ویډیو اپلوډ کوئ تاسو په دې اپلوډ ویډیو باندې کلیک کوئ. دریم نمبر چې کوم دی، دا دریم نمبر چې کوم دی دا لایف ویډیو دپاره دی. تاسو به دلته کې اپلوډ ا ویډیو باندې کلیک کړئ. اپلوډ ا ویډیو باندې کلیک کړو. دلته کې تاسو کوم ویډیو اپلوډ کول غواړئ نو هغه ویډیو به دغه کوئ. تاسو به هغه ویډیو سلیکټ کړئ. نو زه دلته کې یو ویډیو اپلوډ کوم، هغه د دلته کې دا ویډیو اپلوډ کوم. صحیح شولو. دې ویډیو باندې تاسو کلیک کړئ. کلیک هم کو. دلته کې به تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ. صحیح شولو. تاسو دلته نیکسټ باندې بیا کلیک کړو. ټایټل. نو تاسو به دلته کې څه کوئ، تاسو به دلته کې د تاسو ویډیو چې څه باره کې ده د هغې ټایټل به تاسو ورکړئ، د هغې نوم به ورکړئ. تاسو چې څه ویډیو ده څه باره کې ویډیو جوړه کړې تاسو به د هغې ټایټل ورکړئ. نو دلته کې به تاسو ګوره ښه دې ځای کې دا لیکلي دي 100. نو 100 به تاسو ورډز ورکولی شئ، 100 نه زیات نه شئ ورکولی، 100 نه به کم ورکړئ. صحیح شو. نو دلته کې به تاسو دې باندې کلیک کړئ ټایټل باندې. دلته کې به تاسو ورکړئ ټایټل. اوس چې ستاسو ویډیو څه باره کې نو تاسو د هغې باره کې ټایټل ورکړئ. صحیح شو. اوس ما دا ورکړو ډاونلوډ نو کاپي رایټ فری بیک ګراوند میوزیک. نو دا ما ورکړو. صحیح شولو. 94 ورډز دي. نو 100 نه به کم ورکوئ، 100 نه به زیات نه ورکوئ. صحیح شو. بیا هغې نه پس چې کوم دی ایډ ډسکرپشن. دلته کې به تاسو دا ویډیو چې د څه باره کې د هغې باره کې تاسو څه معلومات ورکول غواړئ نو هغه تاسو دلته کې ورکولی شئ. صحیح شولو. نو تاسو چې څه معلومات هم ورکوئ دلته کې به تاسو ډسکرپشن باندې کلیک کړئ او دلته کې به تاسو خپل ډسکرپشن ورته ولیکئ. دلته کې ډسکرپشن لیکمه. صحیح شولو. دا ډسکرپشن ما ولیکلو. صحیح شولو. دا ټول ډسکرپشن دی، دا ما ولیکلو، دا د دې ویډیو باره کې دی. صحیح شولو. او دلته کې تاسو خپل نور چې کوم ویب سایټ دی د هغې لینک هم تاسو ورکولی شئ. ویب سایټ یا سوشل میډیا کوم اکاونټ یا څه شی وي تاسو هغې دغه دلته کې ورکولی شئ پکې. دلته کې به تاسو ګوره دلته کې لیکلي 5000 کوم ډسکرپشن ورډز دي که نه تاسو 5000 پورې ورکولی شئ. 5000 نه زیات نه شئ ورکولی. نو تاسو کوشش وکړئ چې ډسکرپشن تاسو څومره خوښ یې هغه ورکولی شئ او 5000 نه چې کم وي. صحیح شولو. نو تاسو دلته کې دا ډسکرپشن ولیکلو، بیا به تاسو دلته کې دا بیک شي. صحیح شو. دا دلته کې ایډ ډسکرپشن سره دلته کې دا بیک به ووایي. نو ډسکرپشن هم وشو. دلته کې بیا دا چې کوم دی که نه ویزیبیلیټي، دا به تاسو ویزیبیلیټي چې کوم دی دا به تاسو انلیس نه ساتئ، پرایویټ به نه ساتئ، دا به تاسو پبلک ساتئ. صحیح شو. دا به تاسو هر ټایم پبلک ساتئ. صحیح شولو. بیا به بیک شي. دلته کې دا آیډینس دی. نو دلته کې چې کوم آیډینس دی دا به تاسو کلیک کړئ. دلته کې دا ګوره ښه یس اټس میډ فار کډز، نو اټس ناټ میډ فار کډز. که تاسو دا ویډیو د ماشومانو باره کې یا ماشومانو دپاره یا کارټونانو مارټونانو یا نور څه نو تاسو په دې پیرني باندې کلیک کړئ. نو که نه هغه نه ده نو تاسو به دې لاندې باندې کلیک کړئ. صحیح شو. چې ما په کومه کلیک کړی دی. صحیح شو. دې نه پس ته بیا بیک شي. بیا دلته تاسو لوکیشن ایډ کولی شئ. صحیح شو. دلته لوکیشن ته راشئ، تاسو دلته کې لوکیشن ورکولی شئ. لکه چې مثال زه ورکوم پېښور. دا ما پېښور ورکړو. صحیح شولو. بیا به دلته کې زه بیک شم او دلته کې به ګوره ښه بس دا وشولو. دا ټول هر څه وشو. نو دې نه پسته به تاسو دلته کې دا لاندې اپلوډ آپشن ښکاري، تاسو په دې اپلوډ باندې کلیک کړئ. صحیح شولو. اپلوډ باندې تاسو کلیک کړئ نو تاسو ویډیو روانه ده اپلوډ کېږي.
دا ویډیو ځان سکیپ کوم دا ویډیو اپلوډ شي بیا تاسو ته زه نور وایم دا ویډیو روانه دا تاسو ته ښکاري 91% شو بس دا اوس کمپلیټ شي چې 100 ته ورسي نو بس دا به کمپلیټ شي صحیح شو تاسو ته ښکاري چورانوي پرسنټ شو دا ها ویډیو اپلوډ شوله تاسو ته ښکاري ریډي ټو واچ دا تاسو اوس کتلی شئ نو تاسو به اوس څه کوئ ویډیو اپلوډ شوله تاسو به دا کټ کوئ تاسو به ډایرکټ راشئ دا به بیخي کټ کوئ دلته به راشئ تاسو د ما وختي واي ټي سټوډیو یاد کړی تاسو واي ټي سټوډیو چې کله ډاونلوډ کړئ انسټال کړئ تاسو به دا کلیک کړئ صحیح شولو دلته کې معمولي سیټینګ دی بس چې هغه وشي تاسو ویډیو به کمپلیټ شي ها واي ټي سټوډیو تاسو آن کړئ دلته کې به داسې انټرفیس راشي صحیح شو نو تاسو چې کومه ویډیو اپلوډ کړې ده دا این نبره تاسو ته ښکاري دا ویډیو ده صحیح شولو دا به تاسو کلیک کړئ این دا ویډیو ده تاسو اوس اپلوډ کړه صحیح شولو نو دې ویډیو باندې تاسو کلیک کړئ کلیک کې دلته کې به دا پنسل نشان تاسو ته ښکاري دلته کې دا سیټ تاسو ته رالو دا پنسل نشان تاسو ته بره ګوټ کې ښکاري دا پنسل نشان به تاسو ووهئ صحیح شولو پنسل نشان تاسو ووهلو دلته کې به تاسو راشئ دې ځای کې بیا دا پنسل نشان دی دا بل دا پنسل نشان تاسو چې دلته کې دا ووهئ دوباره نو دلته کې به تاسو دا کسټم تمنیل که تاسو تمنیل مخکې نه تیار کړي وي نو تمنیل به دې باندې تاسو کلیک کړئ او تاسو کوم تمنیل تیار کړي بس هغه به تاسو دلته کې تاسو ایډ کړئ او تمنیل به تاسو کوم ځای کې تیاروئ دا کینوا ایپ دی کینوا ایپ کې ښه ښه جوړېږي صحیح شولو نو کسټم باندې تاسو څنګه کلیک کړئ دلته کې تاسو ته آپشن راشي بس تمنیل پکچر به راشي پکچر به تاسو کلیک کړئ تمنیل به راځي تاسو بیا بیک راشي او ډن باندې به کلیک کړئ نو دلته کې تاسو چې راشي دلته کې به تاسو څه کوئ دلته کې ټول نه ضروري چې کوم څیز دی اخیری دا ټول نه اخیری او ټول نه امپورټنټ چې کوم دی دا ټیګز دی نو ټیګز باندې تاسو کلیک کړئ ټیګز باندې کلیک کو دلته کې به تاسو ایډ ټیګ باندې ټیګ به تاسو څنګه ورکوئ تاسو زه یو اسانه طریقه ښیم دلته کې یو ویب سایټ دی تاسو به دې ویب سایټ ته راشئ دې ویب سایټ ته تاسو رالئ دا ویب سایټ څه دپاره دا تاسو له چې کوم امپورټډ ټیګز دي تاسو له هغه روباسي نو تاسو به دا څنګه روباسئ تاسو به دلته کې یوټیوب ته لاړ شئ یوټیوب کې به یو ورکړئ تاسو چې دا ویډیو څه باره کې ده که نه څه باره کې تاسو ټیګ غواړئ نو یوټیوب ته به راشئ دلته کې یوټیوب ته رالئ تاسو یوټیوب ته تاسو رالئ دلته کې به سرچینګ تاسو ورکړئ تاسو چې ویډیو څه باره کې تاسو به هغه ورکړئ صحیح شو دا ما اوس نو کاپي رایټ بیکګراؤنډ میوزیک دی نو زه به دلته کې نو کاپي رایټ بیکګراؤنډ میوزیک ورکړم دلته کې به دا اینده تاسو ته راشي دې ځای کې تاسو ګورئ ښه چې کوم یو په ټاپ باندې که نه تاسو به هغه کلیک کړئ صحیح شولو د دې ویډیو چې کوم لینک دی تاسو به د دې ویډیو هغه لینک راوالئ تاسو به دا شیر باندې کلیک کړئ دلته کې به تاسو ته اپشن راشي دا کاپي لینک هم راواغېسو واپس به دا کټ کړئ صحیح شو دا هم کټ کړو دلته کې واپس هغه ویب سایټ ته راشي د دې ویب سایټ چې کوم لینک دی دا به تاسو له زه په ډسکرپشن کې واچوم تاسو ډایرکټ هلته نه زما چې کوم ډسکرپشن دی هغې ته به لاړ شي او هغې کې به تاسو دا دغه وګورئ صحیح شولو دا لینک نو تاسو هغې باندې کلیک کړئ دلته به ډایرکټ تاسو راشي دلته کې ګوره ښه دا اپشن دی دې ځای کې ګوره ښه یوټیوب ویډیو یو آر ایل دلته کې به تاسو دا چې کوم لینک کاپي کړی تاسو به دا ورکړئ صحیح شولو پیسټ باندې به کلیک کړئ صحیح شو دا آی ایم ناٹ روبوټ صحیح شولو دا به ورکړئ ها دلته کې به تاسو فایند د ټیګز دلته کې ګوره دا بل اپشن دی برج نو کوم دی کې تاسو برج دی تاسو په هغې باندې کلیک کړئ دا شو او دا شولو دا برجز دی دې باندې تاسو کلیک کړئ ویریفای به کړئ ګورئ ښایي دلته کې تاسو له ټیګز روغ کړل دا ټول ټیګز دي صحیح شولو دا وګورئ دا تاسو ته ښکاري دا ټول ټیګز دي دا به تاسو کاپي کړئ کاپي هم کو دلته نه 1 by 1 هم راغستی شي او ټول هم راغستی شي صحیح شو دا تاسو کاپي کړئ او دلته کې به پیسټ کړئ دغه ټیګز ورکړئ چې کوم تاسو ټیګ هلته نه راغستي دي خو ضروري نه تاسو کاپي کوئ او پیسټ کوئ تاسو د خپل دماغ نه هم خیر دی چې تاسو د هغې باره کې یاد تاسو ورکولی شئ صحیح شولو دلته کې به تاسو ټیګز ورکړئ
صحیح شولو دا ټول ټیګز ما ورکړو دا ما چې کومه ویډیو ده که نه د هغې باره کې څومره ټیګز دي که نه ټول ما ورکړل. صحیح شو دا ټول ټیګز دي تاسو ته ښکاري دا تاسو ورکړل. دې نه پس ته به تاسو راشئ دلته کې مور آپشن بیک ته به راشئ پوه شئ بیک به ووایئ. صحیح شولو بیک شي دلته کې به تاسو راشئ دلته کې تاسو دا بره ګوټ کې ښکاري سیف بټن درته ښکاري بس سیف باندې به کلیک کړئ. صحیح شولو دا ویډیو موږ سره مکمل سیف شوله بس دا ویډیو اپلوډ شوله دا مکمل طریقه ده د ویډیو اپلوډ کولو طریقه دا ده. صحیح شولو که تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړئ نو پلیز سبسکرایب کړئ چې زما هره نوې ویډیو تاسو ته مخې ته راځي او تاسو دې نه سره یې زده کوئ. صحیح شولو دا د ویډیو اپلوډ کولو طریقه ده.